د کرکټ لوب شوقین بتاسو ډیر کتلی وی خو په برتانیا کې د انګلند کرکټ ټیم پخوانی لوبغاړی انډرو فلینټاف یو حیرانکونه او ځانګړی طریقه اختیار کړی ده. د برتانیې ریډیو ډی جی کریس ټاک ته په هور کې د کرکټ لوبې دعوت ورکړی دی چې نه صرف هغه بلکې د کرکټ ټول مینوال هم حیران پاتې شوي دي. که یو اړخ ته د کال 2019 کرکټ ورلډ کپ ته مختلف ملکونه ټیمونه تیاروي نو بل اړخ ته په انګلینډ کې د ورلډ کپ میزبانۍ دپاره پرجوش هم دی. د انګلش پخوانی لوبغاړی لخوا دغه میچ کې د بیټ بال او وکټو باندې هور لګېدو نه علاوه د ګراوند خواوشاو په بانډری کې هم اور لګېدلی دی. د اور په شغلو کې د خطرو کلاړي کرکټ لوبه د آی سی سی لخوا جاری شوې ده چې په زرګونو کرکټ مینوالو هم شیر کړې ده. دغه لوبې مقصد د کال 2019 ورلډ کپ ته هرکلی کول دي.